په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ څخه راوروسته هم جنسګرایان د ټولنې هغه قشر دی چې تر ټولو ډیر د ځورونې، توپیری چلند او تحقیر لاندې قرار لري. که څه هم تر دې دمه پورې په افغانستان کې د دوی دقیق شمیر نامعلومه ده، خو په ټولې نړۍ کې ځینې چارواکي او مدني فعالان دې ته هڅول شوي دي چې دوی سره باید مرستې وشي او د افغانستان څخه زر تر زره راویستل شي. نعمت سادات هم یو تن له همدغو مدني فعالانو څخه دی چې خپله هم یو همجنسګر دی. دای هلې ځلې کوي چې له افغانستان څخه یو شمېر همجنسګرایان راوباسي. موږ کوشش کوو چې څومره همجنس پرسته افغانان راوستلی شو هغوی راوباسو. هغوی وهل کېږي، وژل کېږي او ژوندونه یې د ډېر خطر سره مخ دي. د سادات په دې لست کې یو هم جنسګر فریدون نومیږي چې څو ورځې د مخه په کابل کې په خپل کور کې د دې له څو تنو انډیوالانو سره یو ځای د څو نامعلومو کسانو له خوا څخه وهل شوي او ډبول شوي دي. دا زموږ ژوند دی، دوی زموږ کور ته راننوتل او موږ یې وهلو. زما سر مات دی. بل هم جنسګر د ډار او مجبوریت له مخې د طالبانو راتللو سره جوخت خپل کور خوشې کړی دی. موږ د مرګ سره مواجه یو. زه خپله یو ډاکټر یم، ډاکټر په حیث مې کار کړی دی، وظیفه مې کړې ده. ډېر کسان زه پېژنم چې د ډېرو مشکلاتو سره مواجه دي. نو د طالبانو د راتګ سره سم زه د کور ووتم، ځکه چې زما شپږ ملګرو دوی مړه ووژل، په شهادت یې ورسول. د دغو همجنسګرایانو په منځ کې یوازې نارینهګان نه دي، بلکې ښځې هم پکې شاملې دي. د طالبانو نه مخکې هم زموږ ژوند ښه نه و، خو دې نه بهتره و چې موږ تعلیم کولی شو، بهر ته تللی شو او ژوندي وو. له بلې خوا د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر ویلي دي چې تازه د همجنسګرایانو یو نهایشت کسیز ګروپ له افغانستان څخه انګلستان ته لیږدول شوي دي. د پرمختګ ته نعمت سادات ډیر خوشاله دی. دا یو ډیر نیک او ښه قدم دی چې برطانیه ته په لومړني ګروپ کې له افغانستان څخه 9 تنه همجنس پرسته بوتلل شوي دي چې 2 تنه یې زما د لیست څخه دي. دې کار د نورو همجنس پرستو د راویستلو لپاره لاره ازاده کړله چې نور هیوادونه هم له افغانستان څخه دغه خلک خپلو هیوادونو ته بوزي او پناه ورکړي. تر دې دمه پورې د سادات د 1550 کسیز لست څخه د 400 همجنسګرایانو د کډوالۍ کیسونه د امریکې متحده ایالاتونه منلی دي او زر تر زر به دوی له افغانستان څخه امریکا ته راواستول شي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کالیفورنیا، سان دیګو.